روان کال کې شاوخوا 2023 جنگلي تسلیم شوی دی او دراز وسلوال طالبان سولې بهر سره جوړ شوی دی. الله هم دا پروسه ډیره په ټاکې سره چلی اندي. وسلوال مخالفینو بس دغه غږ دی چې بس په افغانستان کې باید سولې راشي، په افغانستان کې باید جنگونه ختم شي. ډیر مرګونه او ډیر یو دردونکي حالات دی، باید نور بس د غوندو راټول شي او باید د دایمي سولې قائمه دا کوم مخالفین چې وزه شوی دولت سره پوروسیو کې دا د خوشبنی زیاده او افغانان خرغلاص وي دغه شاندې خلکو ته چې دی لغړونو راحته شي کومه زندگی چې مونږ غوړه کړی دا دغه زندگی دی دوم غوړه کی دا ډیره خدا ولی په جنگ کې مرګونه کیږي، په جنگ کې کورنۍ قتلېږي، په جنگ کې قتل عام پروت دی، په جنگ کې هغه سو قتلېږي چې هغه اوس مونږ ګورو په جنگونو کې هغه سو قربان شوی دی چې کورنۍ کې دغه ماشومان اوس لګې دروازه په دروازه باندې ګرځي او خیر ټولې ماخام لپاره خوراک څخه را پیدا کوي. که چې تدې کم چې دولت سره جوړ شوی دی دوی دغه پورته کوي چې ژوند دمدا دی، ژوند په سوله کې پروت دی. هغه مخالفین چې له دې سره اړیکې درلودل هغه اوس په غرونو کې پراته دي، هغه هم راښکته شي ان شاء الله چې لرې نه ده، ډېره نږدې ده چې په افغانستان کې به د سولې او د امن صادر خپور شي.